نامایا سانا د جانان پیژنګلو ګران ده نامایا سانا د جانان پیژنګلو ګران ده بل هر څو پیژنې د ځان پیژنګلو ګران ده جانان پیژنګلو ګران ده او کام قبیله او د مذهب پیژنګلو آسان دي کام قبیله او د مذهب پیژنګلو آسان دي او زما په خیال خو د انسان پیژنګلو ګران ده زما په خیال خو د انسان پیژنګلو ګران ده پیسہ ڈیرا نعمتوں نے ڈیر شو او ہر سڑے خان چلو خان پہ جنگلو گرانا را ڈیرا مانا او پخلو یوا او پزڑو بلا ادبار پاتے نشو پخلو یوا او پزڑو بلا ادبار پاتے نشو دا بازی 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 مسلمان پہ جنگلو گرانا را او امینہ داسی ارمانی جندون تا غاری وطی امینہ داسی ارمانی جندون تا غاری وطی ارمان ارمان دے دا ارمان پہ جنگلو گرانا را یا مدحیا کتاو من پیروی جی بیاو یا ما وقت تا سبیلیم وشی